लश पे तो नहीं पहला वो करा कराई भी आड़े रहा वो आठ संगत चिकी के मुख बाग रहे लगो हमरा परजाई कीगी तो ये वाकु उनकीयम सासे टोलो मशुमान रोजम ये वाजी नहीं मुखामी रोजल दी रोजल हाँ दे सरतेरो रोजल दे जासूसानो रोजल दे खाईनानो रोजल खोतर डेरा चला की कवे हाँ रमजाना ब्रेक ना वार का خبر ادا سوا شوال جلیلا اماشا خیرات دای حالی وایم بریک نا پریشوا داکتر اماشا دا دا خویز خبر نشتا بریک نشتا فیوزوال و تا قماندان سیب لکه چی کورتا که کمزای شرط دی ازار کوا تایی وگورا فکر کام چکو مالوی اسونزا بنوی سامده سا خبره ده ملگریا فیوزوال و تا قماندان سیب ازا پا سونزه پاشوام خو ده ده پیکین وزنه سونزه هم دادا ازا خوایم ده ده بزن که کم از سونزه شتا دلتا کم زای شرط دی خاص آماده ملگریا داسه چی دانو جوڑی کا اللہ اللہ ازر کوا ڈاکٹارا اسا مرا تخ پل کارو کا او اسا خبر دا او آغا باکس اللہ دیزای سارا ساڑی کلاری چه آغا دلہ دیزای سارا او نخلاو مونگ تا سیما که ده یوی خون که پتو گره و لگلی دا چی دنده ده صدا تا پوهیگی گورا ماریا تا باید ده ماشمانو لفکره دین یا وقتی ده تی خبری و باسه او پر زای ده ترور خبری زای پر زای که او کچه ده تا پوهیده چی نیول که گی نو حقا ما حال مده که دل غوره که که شرایط ده کارتا مناسب نول مونگ تا تا زان را سو ماریا خو فکر نکوم چی تا ونی ولشی او ده کارتا کیا پیدا شی بله زهر ماریا تا ورسید الخاغلی قنصلا سو خوبو نشول نه خاغلیا جنازه به خپل هیوات ولگ دولشی تیاره و نیسی دادای راغلا خا موږ د څه شي په اړه خبرې کولې بهرنۍ جاسوسې خا سمه ده سمه ده د برېښنا د ګټو په اړه مو خبرې کولې رمضانه زر کوه تکړه شه رازا میرمنی رازا شفا دیوی اجوان دیو سی که سستون زلاری میرمنی درد زما حالت بیخ خراب کرده دی ما ده دی سرطان ناروغی پیدا کرده دکتر با غوتر چه چه ماینات میوکی داسی موایا میرمنی داسی موایا اپو هیگم جزر مرکیگم وقت می کمیگی لوی روختونو نتا دی بیایم هر چه چه لرم سال پارای مصرف آم زی روختون تدلن نخوارم محمودا زی غزق پر لور غارم
تر څو چې زما ژینور په غره کې وي زه نه ښه کېږم. که ژینور مې بېرته ماته راشي زه به ښه شم. پوهېږم چې ته ځورېږې، زما زړه هم دردېږي. خو دا ژین نیول ډېر سخت دي مېرمنې. څنګه سخت دی محموده، تا ونه شو کړی؟ ما خپل قومندان ته بوزه، لاسونه یې ښکلوم، زاری ورته کوم، ورته ژاړم، خپله لور ترې غواړم محموده. آسمان افسر موټر اخیستی دی، خواږې راوړې وه، ډېر خوندور وه، ډېر خوندور. اما ښه خیرات دی، له هغې جاسوسونه مو حال واخیسته؟ سرزوری کوي ډاکټره. زه خو وایم چې تا ما هېڅ ځان نه بزما ته وډلګې مرشه. اړتیا وه چې مشر سره دې یوازې پرېښه وای، مشر چې یو ځل دې اغېز لاندې راوستې وای، په هر څه چې پوهېدله ویلې. ډاکټره خبره بلې خواته مه بیایه. اسامه ده مشره، خو ته په دې وختونو کې ډېر په ما غوسه کېږې، ما خو هسې ټوکې کولی یا. قومندان صاحب، لکه چې زموږ مېلمه راغی. مشره دا سړی څوک دی؟ کونسل دی. لکه چې د جاسوسانو مشر دا خاین دی، کاس مورته ونیو د هغه لپاره راغلی دی. دا څومره ښه کار دی مشره. زه خو وایم کله چې دلته راغی کوټې ته به یې بوزو، بیا به له ډلګې مشر سره یوازې پرېږدو، بیا نو ستونزه ډېره ښه حلېږي. ډاکټره دومره اسانه نه ده د سیاست له پلوه، دې سړي ته باید څه ونه ویل شي. قومندان صاحب، ښاغلی کونسل غواړي چې نیول شوی جاسوس وویني. همداسې ده قومندان صاحب، اجازه لیک هم لري. څه خبره ده ښاغلیه؟ کوم کس چې موږ نیولی هغه یو عادي جاسوسه ده چې زموږ هېواد کې ګډوډي رامنځته کوي، همدارنګه ډېره بېوزله هم ده. کومه مېرمنه چې تاسو نیولې هغه زما د هېواد وګړې ده. دا چې هغه په څه حالات کې ده ورته اندېښنه لرم. سمه ده چې هغه ستا د هېواد یوه وګړې ده، خو هغې زموږ دوه عسکران شهیدان کړي دي، هغوی کورنۍ هم دې ته اندېښمن دي چې د دې جاسوسي پایله به څنګه شي. که ګناهکاره وي هغه به خپله سزا وویني. زه یې وکیلي مدافع نه یم، زه غواړم چې د هغې حالت ووینم. ښاغلی کونسله، هېوادواله دې ښه ده. ماشاءالله بیخي تکړه ده، دننه ناسته ده، اوس هم ژوندۍ ده. غواړم چې همدا اوس یې وګورم. جلیله، زه ښاغلی کونسل د لیدنې کوټې ته بیایم، ته هم هغه نیول شوی جاسوس سره ولا. امرم پر ځای کې قومندان صاحب، دا باید یو ځل وګورو. مهرباني وکړئ موږ دننه کېږو. کېنئ، نیول شوی جاسوس اوس راځي. د دې لپاره راغلم چې پوښتنه دې وکړم. ما له دې ځای نه وباسه، خپل هېواد ته تلل غواړم. د دې په اړه به وروسته وغږېږو. کله چې ته ونیول شوې څه ته چې اړتیا وه هغه دې ونه کړل. په اصل کې ته د دې لپاره راغلی یې چې زما مړی وګوري. خپل هېواد ته تلل غواړم، ژوند کول زما حق هم دی. دېته وګوره، دېته وګوره، دېته وګوره یا، دا څه ډول سړی دی؟ دېته وګوره، مشه خراب دی، دا سړی خو ډېر غوسه شو. لکه چې له جاسوسي سره کومه ستونزه پیدا شوه قومندان صاحب؟ په دې حالت کې اړتیا وه چې جاسوسي خپل ځان له منځه وړی وای. خو زړکۍ، داسې کوم نیت نشته، ستونزه همدا ده. مشا داسې چې ده نو هغه جاسوسه به موږ له نږدې نه وسرو، که څه پرې وشي بیا به موږ ګرم یو. زر کوه ډاکټره. محمود رو روان دي تلل مانه دي. مصطفی پرېږده، دا زموږ خپل کسان دي. محمود وروره په خیر راغلی. محمود وروره
خوشحاله اوسې قمندانه. محمود وروره، د میرمنې حالت دې څنګه دی؟ ښه نه ده قمندان صاحب، د سرطان په ناروغۍ اخته شوې. خدای دې ورته شفا ورکړي. امین. هغه دې ولې دلته راوسته؟ همدا یې ویل چې زه قمندان صاحب وینم. ډاډ مې ورنه شکړې. مهرباني وکړه ورېنده، مخکې له مړه کېدلو نه غواړم چې خپله لور وګورم. د خدای لپاره ژین باید یو ځل غېږ کې ونیسم. اندېښنه مه کوه، وبه یې ګورې. تا ته زارۍ کوم قومندانه، لور مې وژغوره. سمه ده، وژغوره. زړه کې مې چې کوم درد دی هغه ارامه کړه. ارامه اوسه ورېنداری، ارامه اوسه. لور دې له هغو ورځلانه نه اخلو، لږ صبر وکړه ورېنداری. واده ورېدل د مرستې کولو نه مو ډېره مننه کوم. سمه ده، خدای په امان، ښه ورځ ولرئ. چیرته ځو ښاغلی قونسله؟ حرکت وکړه، په سیمه کې همداسې وګرځه. پریکړه کړې چې ژوند کوي، که چیرته هغه حال ووایي مونږ ختمیږو. زه یم جمال قومندانه. امر وکړئ ښاغلی قونسله. زه غواړم چې ماریا باید زر تر زره ووژل شي جمال قومندانه. مونږ خبر شو چې هغه یې نیولې ده. نیول شوې ده، په قرارګاه کې ده. د دې ګواښ شته چې عسکرو ته حال ووایي او په سیمه کې چې زموږ کوم جاسوسان دي هغوی ټول رسوا کړي. ماریا باید زر تر زره ووژل شي، ته پوه شوې جماله؟ شرفانو، او داس هوټل ده ها؟ د سوله خبر روانې دي نازا قومندانی. غلا شرزیلا وګوره. خو نازا قومندانی اوس هم ناز دي. راټول شئ، عملیات نو مخ کې شئ. د سوله عملیات نازا قومندانی، د سوله خبر روانې دي. اور باندې لاند شوی ده، ته خبر نه یې. ډېرې خبرې مکوه، د څه شي په اړه چې نه پوهېږې د هغه په اړه خبرې مه کوه. راټول شئ. خبرونه کې مې اورېدل ها، چا چې جرم نه وي کړی په خپله خوښه کور ته تلی شي. ما خو جرم نه دی کړی، زه هم در ساکلی ته ځم او یو شانداره واده کوم. وای وای وای، په دې معنی چې ته یو ډېر ښه واده کوې ها. ما هم خپل واده ته غواړې. په سترګو ولې نه نازا قومندانې؟ احمقه، د څه شي واده؟ بېخي لیونی شوي ها. مخکې شه، عملیات کوو. مخکې شئ، مخکې شئ. د څه شي عملیات؟ د سولې خبرې روانې دي. زم مخکې شه، ماته د سولې خبرې مه یادوه. د سولې خبرې روانې دي. بشرفانو، که سوله وشي زه به همداسې د خلکو مخې ته ورځم. داسې د سردار مخې ته نشم واتلی. امر وکړه جمال قومندانه. نجلا دې ونه تختوله، مونږ ته دې کار پیدا کړه. زه څه وکړم قومندانه؟ په خیبر ختله د سنګوریانو لاس ته ولوېدله. هغه باید ووژنې نازا. قومندان صاحب، هغه جاسوس د سنګوریانو لاس کې ده. دا دې لوی هیږه او د هغه د ورونو امر دی. یا به قرارګاه ته دننه کېږي، هغه جاسوسه به وژنې نازا، یا به خپل هیواد ته ګرځي. هر کار ماته پیدا کېږي، زه څنګه قرارګاه ته دننه شم؟
ماشین نه تا پس دیره خفه شویم موری از هم دستی پس دیره خفه شویم کور ترشه لوری عمر ملک پاته دی مره کیگم لری والا دینو شمس غملای دورو سیزل پاره دی باید بگورم خیر دیخ بل کور ترشه لوری نشم رات لی موری نشم رات لی گورا کسا درشم بیا دوی ما پسی رزی آقوی پا انسانیت و شرافت نپوهیگی که دیشی چیز داتا گرامشم داده را خدا چیز غرکی پاتشم موری داسه مکوان لوری تراشا زدر نسات نکم سما گرانی لوری خوب اسی نکوی چی تراشی لوری آجی بس دنور مرده سالم الان ناروغه شویده زرکا وقت پل کور تراشا موری گرانی موری تا ٹول سمالا ملا تا ٹول سمالا ملا خدایا تلہا غی سرم رستا وکا خدایا تبر سرم رستا وکا تبر سرم رستا وکا رازم موری رازم موری که غواری به میدی وجنی دوی چی هر سخواری به دیگری زرازم چه خبر ده جلی دلت سکوی ها هیس نو والی جاڑی نا از دو نجاڑم سترگو کمی کم سو ولوی دل مخکشا نازا قماندانا تا غواری لوری آشین زواب رکا لکه چه خبری نشی که ولی مخابرهی بنده کرده محمود رو را کماندان صاحب امر کنه چه موتر که بطاسه اخپل کلی تاورا ساوی نور دی بوزی زباتی که گم داکتره آسان مادا باچه گا میرمانی اوکی میرمانی فشار پری روڑو خود جاسوسانو پر رسوا کولو که سرزوری کبی پزان ډیر باور لري ښه روزه نه یې لیدلې ده حال اخیستل وخت نیسي وخت بیخي کم پاتې د استخباراتو ډله نشم په تمه کولی هر څه چې کوئ وی کوئ له خولې نه یې باید خبره واخلو نور نو تاسې هم باید یوه چاره پیدا کړئ تاسې هم په دې کار کې پوره واک لرئ امرم پر ځای کوي قمندان صاحب سکه و قماندان صاحب فکر کوم جلیلا یو والا روایت پیدا شي چې دا حال وایي ماشا دا جنرال حالات والا داسې شو والله د ډېرې غوسې له امله یې دماغ سار لاسونو او په کو رګونه پړسېدلې دی توبه خدایه اسامه ده ګرانه نور نو خوله دې بنده که ملګریا په دې وختونو کې تاسې ټول په ما غوسه کېږي یا رښتیا وایم ته کلي ته لاړې نه محموده کلي کې څه وکړم قمندان صاحب که ډله کې اوسم کېدای شي خپل لور ته د رسېدو لاره پیدا کړم اسامده وروره خپله ښه پوهېږي دې ته د خوړلو یو څه راوړه وروره په سترګو قمندان صاحب یعنې څنګه قرار کا ته دننه شم او هغه ښوونکي به وژنم څو ځلې مې درته وویل ته پوهه نه شوې ته یې ولې په ما بیا ځلې وایې څه مې چې درته وویل ته پرې هېڅ پوهه نه شوې زه څنګه قرار کا ګوره که هغوی دې ونه وژنې زه دې وژنم پلار دې د سنګوریانو په ډله کې دی ته چې هلته لاړه نه شي نو څوک لاړ شي زه داسې نه شم کولی نه زه قومندانې کولی شي جلی کولی شي پوه شوې هغه جاسوسه به وژنې هغه جاسوسه به وژنې بله چاره نه لري نه لري داسې مه کوه نه زه قومندانې زه قاتله نه یم هېڅوک نه شم وژلی غلی شه چې زه درته وایم کولی شي نو بیا یې کولی شي وژلی شي ګوره رازیلې څه چې نازا قومندانه وایي هماسې باید وشي
کوي د خدای لپاره داسې مکوي ما مواهي ما ته وګوره داسې مکوي زړه مې مڅنګا وا هغه جاسوس به واشني واشني بای درته وایم واشني بای خو هشوي ها محمود اورورا وارزا وارزا قماندان خواړه در ته راولېږل دا د منځنۍ آسیا خلک څرنګه دي لومړی خلک زوروي وروسته بیا ورته خواړه ورکوي ته دې لپاره چې له مانه حال واخلې زما زړه نرم کوي داسې کوي لاړ شه ورته ووایا چې زه ستاسې په دې وړو لوبو نه غولېږم غره کې زما یوه لور ده ته څوک یې زما مېرمن ډېره ناروغه ده لور مې غواړي کته مې لور ماته راکوې زه تا له دې ځای وباسم ته دا کار کولی شې سمه ده لور دې تا ته درکوم ژمنه ده ګوره محمود وروره بکنه غواړم زه درنه یو پوښتنه کوم تا له دې جلۍ سره څه خبرې کوې دوه ساعته کېږي چې دلته دننه یې کته جاسوسه اده حال وایلو پر اکړه کړه دا کا څنګه یا نه ډاکټر خوړې خوښ نشول اسمه دا خوړې خوښ نشول اته څنګه جلا یې چې دا خوړې د خوښ نشول کبا خوړ ما درا کسان لازم خورم امه دا مې تر شاته یا نو خوان دا ورده کوله شي هغه جاسوسه باید ووژنې کنه نو مور دې پلار دې خویندې دې ټول له مخې یو یو ټوټه ټوټه کوم دا کار کولی شم ته خو پوهېږې مور مې ناروغه ده نه ده خوندن ډېره ناروغه ده ډېره ښه ده ډېره زر به مړه شي نور نو څه غواړې داسې به کوه نه ځه قومندانې ما ته وګوره ټول خپل او خپلوان دې ختموم ته پوه شوې کورنۍ دې له منځه وړم سمه ده هر څه چې ته وایې زه یې کوم هغه جاسوسه به شنم بس ته نه کوې چې مور ته مې څه ونه وایې نه ده قومندانې محمود اورورا واډر شوی محمود اورورا باکه نه غواړم خیرات داسه ستونزه لري نه مېرمنې ته مې خفایم حالت یې ډېر خراب دی هو همداسه ده پوهېږم قمانداران د ډوډۍ خوړلو ځای ته لاړل هو رښتیا هغوی لاړل چای څکې ګوره محمود اورورا ازما معده هم تشا ده ادا چې ته دلته یې ازما لاړ شم یو سبا وخورم سمه ده ګوره ډاکټره زما د مېرمنې حالت ډېر خراب دی د شپې لخوا خوب نه کوي داسې کوم درمل شته چې په آرامه ویده شي یا محمود اورورا پرېږدی چې تا بیخي د یو صاف سړی نه دا پوښتنه وکړه ها ګوره هغه زه یم زه هم د خوب ستونزه لرم زه هېڅکله په آرامه خوب نشم کولی د همدې له امله دا درمل چې ما په دې خپل عالي فکر سره جوړ کړی کاروم یې خو ډېر اغېزمن شی مې جوړ کړی الله دې نه یو څاڅکی اوبه کې واچوه او هېڅکه عقل لږ د ډېر واچول هغه به څو ورځې همداسې بېده پاتې شي ژوندی اوسې خدای دې له تا نه راضي شي شفا دې وي سامنے غوا درېږه سامنے غوا درېږه خراد محمود وروره موږ خو لږ مخکې خدای پاماني وکړه ته چېرته ځې هغه
ومه ویل چې پیره داران ته یوه پیاله چای راوړم. سمه ده وروره، سوا غبلارې. نور هم نیغ ودرېږه، نور هم نیغ ودرېږه. ما ته وګوره، سترګې مو څلورو خواو ته خلاصې کوي. دلته باید نه مچ او نه میاشې هېڅ شی تېر نه شي. دننه چې کومه جلۍ ده، هغه ډېره مهمه ده. که هغه جلۍ وتښتېده، د ډلې کې مشر اعصاب خرابېږي، لیونی کېږي. استاسې خوله او پزه درته ماته وې. سمه ده ډاکټره، ته اندېښنه مه کوه. زه په تا باور کوم، زمریا. نیغ ودرېږه، نیغ ودرېږه. پیره سره دا جلۍ یو ځل حال ووایي. اندېښنه مه کوه جلیله، حال به وایي. ادا روموشه، ادا راخلم. محمود رو هغه وویل چې زه پیره داران ته چای وړم. ما هم ورته وویل سمه ده، ورته بېسه ثواب لري. خو د دې لپاره چې زما معده تشه وه، ومې ویل چې زه هم ځم لږه ډوډۍ خورم تر څو چې محمود رو هلته ده، زه لږ خوراک کوم. سمه ده ګرانه، لږ په کراره، لږ په کراره. اوس مې دډه کول پرېږده ډاکټره. ته دا ووایه چې د هغې جلۍ نه څوک پیره کوي. ګوره ډلګی مشر ملګري، شرم دی. ما ټوله پیره داران ته ګواښ وکړ، ورته مې وویل چې نیغ نیغ ودرېږئ، ورته مې وویل چې مجد نه تېر نه شي. که هغه جلۍ خاماره هم وګرځي، له هغه ځای نه نه شي تښتېدلی. هیڅ قمندان صاحب، چای چپه شو. کومه ستونزه خو نشته؟ نه قمندان صاحب. ډاکټره څه خبره ده؟ ولې دومره بیړه لرې؟ لږ په کراره، څوک خویدنه نه تښتوي. ډلګی مشر ملګریا، دا چې ته والی ماته داسې خبرې کوې، زه ډېر ښه پوهېږم. زه تا وایم چې ته والی زینا خور سره اړیکه ونیوله. اړیکه دې ونیوله؟ نه اړیکه دې ونه نیوله. د حالات پوښتنه دې ترې وکړه. اصلا ورسره ده، اړیکې ته اړتیا نشته. ګوره ډلګی مشر ملګریا، بښنه غواړم، خو ته څومره بې احساسه یې، بې غمه یې، بې اندېښنه. بسکه بسکه سمه ده، خبره دې ډېره اوږده کړه ډاکټره. ډلګی مشر، اړیکه ورسره ونیسه. هغه ستا د ماشوم مور ده. اړیکه ورسره ونیسه چې خوشحاله چې که اړیکه دې ورسره ونه نیوله، نو زه نه غلی کېږم. اړیکه ونیسه، اړیکه ونیسه، اړیکه ونیسه، اړیکه، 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 اړیکه ونیسه، اړیکه ونیسه. زینب، زه یم جلیل. نه نه اصلي، ما ته یې نه پوهېږم چې څنګه کېږي. څنګه زینب، خدای شکر دی، کومه ستونزه نشته. زه هم ښه یم او ماشوم هم ښه دی. ته څنګه یې؟ ښه یم، بیخي ښه یم، اندېښنه مه کوه. جلیله، ګیدړانو د ګیجاچی په سیمه برید کړای، زر وزو، زر کوه. زینب مخابره بندوه. ډاکټره، ته پاتې شه.
زبا هم لاړ شو زرکوی هلکانو زو اخدای به مار شو زرکوی زرکوی لاړ شو ټول مردار کې زرکوی جوان دی وسی محمود ورورا دارو موشا من نکو محمود ورورا دارو موشا خدا دې لتانه راضی شي محمود ورورا لتانه دې هم راضی شي محمود اورورا لکه چپا صبر که رزا موره اسماده اصابو فراغونه ده واروک آیا جاسوس اتاکتی محمود اورورا اسماعیل خدای قمانداسته قمانداسته شویا بکوم خبرانه شلک جوبل شویا قمانداسته بلهاری خوانه برید کوی مرسته کون که کسان شیرت دی لگ نور هم وزغم از باریانو مرسته کون که کسان رازی لگ نور هم وزغم هاگوی مپریک ده جرانیک دیشی گوله سمی وکانا وی بیزایانا دیمکا وار سنگوریان خود رو سمی در تبایم لک سبر بکن سنگوریان را روان دی منده که زرکا وی منده که در کلیمان که خوار شویده یاو یاوی پیدا که بود ملکی با گردو سپام که بای ساما دا یو آجالا تر حقر پتا پیگی دی کمانان سای دا حال تازا جلیلا کمانان سای با دیو روز سایو که میگو سانه دا سارا شوی سنگوریان را غلط ماریانو دوام ورکر گوری سنگوریان را غلط مویده که گیرا کت وار کهی ستا پتا مایی پسترگو نازاق قماندانه سنگوریان را غلی دی را کت چی مود ریگا اسکار را روان دی مود ریگه ایدازی وکر تول زوینه او گوری دیپو هم او گوری هر اخوات او گوری اخوی پیدا کر اچانه دلی دلی اچانه دلی دلی اگه تا میوانی ولی سا حالت با دیر خراب کم محمود اورورا برازا زرکوه زرکوه
خبرو کما تختا حال دادی زرکوی زرکوی اچه اتا لارا قماندان سه داتی و دختی دل بیشار افا محمود اورورا محمود اورورا محمود اورورا اکتا میوانی والی دازی درمان در کم چه سل کالا بید پاتیشه اتا با پورا سل کالا خوب بومینی ازا سواکم بشرفان راغلا هاگا وولای هاگا لیوانی وولای هاگا گولای غیزه نکوی سر تیریا تیری غنده دای که من طول تبا کیگو دا کار خلاص شو زرکوی زرکوی لده زاینا زو مخشی چه خبره دا داسکر چرت دای دلتا ایم کم اقلانو وات اکتای وات اکتای وات اکتای ده پینزو دقو کرده پا پینزلا دقو که ختم که که ده خبر سو گواری پا ما باو خاندی ها ګره چلی کار دې خسر ته ورسوا د سردار اوډل کې مشر باور لاس تر اوډه جاسوس و وښنا کنه نو ټوله کورنۍ دې ختم مو پوه شوي پوه شوم نه ځق قومندانې سای کاسو قماندان سای ته سره ول سړی جلیلا بیخی خو وخت کې ځان ورسو هر چیرته څوک پنه خکی کې ته یش غوره کله کې و سم کې دړان شته قماندان سای جلیلا زو امره پر ځای کې قماندان سای ودرګه درته مې وویل ودرېږه وسله دې وغورځوه تسلیمه شه حالت څنګه دی مسافه یوې ترې اګرې ځان په غوجله کې پټ کړی خدایه زه څه به کوم